أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. مونږ چې د نبي علیه الصلاة والسلام کور ته رالو د حضرت علي رضی الله عنه د کور او د هغه کور چې دی مسجد هم دی او کور هم د هغه اوسېدو ځای و. هغې نه چې دی هغې زیارت هم وکړو. اوس رالو دا چې دی د نبي علیه الصلاة والسلام کور دی او دا هغه چې دی دا جومات هم دی او کور هم دی. په دې کې چې دی نبي علیه السلام به په دې کې چې دی اوسېدو ټول ژوند چې دی هغه ډېر ژوند هغه په دې کې تېر کړی دی او په دې علاقه باندې چې دی نبي علیه الصلاة والسلام نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم چې دی نو د دې طایف دې خلکو چې دی نو دلته چې دی نو هغه په کاڼو باندې ویشته او په هغه وخت کې او د نبي علیه الصلاة والسلام د خپلو مبارکو نه چې دی وینې تللی وي او دې خلکو چې دی نو په نبي صلی الله علیه و آله وسلم باندې سخت ظلمونه کړي. د دې باوجود چې دی نبي علیه الصلاة والسلام چې دی نو خیرې دوی ته بیا هم نه وي کړي. وایي چې جبرائیل علیه الصلاة والسلام جبرائیل علیه السلام چې دی نو اول الله رب العزت راولېږي وایي چې که ته غواړې نو زه به په دوی چې دی نو دا غرونه په استر کړم او نبي علیه السلام چې دی د هغې باوجود هم هغه بیا هم خیرې ونه کړلې هغې چې نه که دوی نه د دوی بچي د دوی اولاد چې دی نو دا به ایمان راوړي او خیرې یې ونه کړلې هته وایي چې نه ته واپس هغه چې دی نو واپس کړو. نبي پاک صلی الله علیه و آله وسلم چې په دې کې به عبادت کولو 15 وخته او یو وخت لمونځ کولو. کافران چې دی نو د دې غر په سر باندې راغلي وو او په هغه باندې چې دی نو دا کاڼی چې دی دا رارغړوو غټ کاڼی دی دغه خاص چې دی نو دا رامونی چې دی دا تور کاڼی دی دا په دې سر ریکو ډګۍ سره دا چې دی نو یو وړوکي ګوټی بیا چې دی رامونی کړی دی اوس هم په هغه ځای باندې هغه شان دی. نبي علیه الصلاة والسلام چې دی په دې طایف کې ډېر ښکلی ژوند تېر کړی او د دا په ګاونډ کې چې کومه ښځه وه بوډۍ دا هغه بوډۍ کور دی. په دې کې چې دی نو اوس زخم راختلي ولاړ دي او په اخره کې چې دی نو د زنکدن په ټایم کې چې دی نو د ایمان راوړی او کلمې ویلې وه دا د هغې بوډۍ کور دی. اوس هم چې دی نو د هغې دیوالونه هغه شانتې کې دي او دا یو څو لرګي پکې اوس هم پاتې دي. مونږ چې دی نو اوس په اخره کې دې ځای کې چکر له چې دی نو رالو زموږ ټول ملګري چې څومره دي هغه داري په دې خوا شا کې ګرځي او زیارت یې چې دی نو وکړو. د نبي علیه الصلاة والسلام کور ته چې لا دی هغې ته لا مونږ نه یو ورغلي ورش داتې سیلمه و په دې باندې چې دی مونږ رالو او وم کتو دا بټن وکې که بیا به کټ کړي دا چې دی دا ټول زمونږ انډیوالان دي. دا چې دی په دې نبي علیه الصلاة والسلام چې دی نو په دې لاره باندې تللو او په دې باندې چې دی نو هغه بوډۍ چې دی نو په هغې باندې به خزله ور اچېله او په اخره کې چې کله هغې به پرې خزله ور اچېله بوډۍ یو ورځ چې دی نو خزلې نه واچېلې نبي علیه السلام چې دی دا لار ده دې ته وګورئ په دې ټایم کې چې دی نو باران ورېږي بیا ډېر خو ډېره ګران دا لار ده او دا هغې ګوره دیوال دی په دې ځای چې دی نو نبي علیه الصلاة والسلام په دې لاره تېرېدو هغې به روزانه خزله ور اچېله یو ورځ هغې چې دی نو خزله نه واچېلې. نبي علیه السلام په سوچ کې شو چې ولې دې زنانه چې دی نو دغه روانه چوله چا نه تپوس وکړو خبر شو چې هغه خو بیماره ده. نبي علیه السلام چې دی نو د هغې باوجود ګوره باونه وی نبي صلی الله علیه وسلم د دونه دغه باوجود چې دی نو بیا هم ګوره د هغې تپوس له راځي ګوره څونه د افسوس خبره ده. زمونږ خلک چې دی که څوک د چا سره معمولي دغه وکړي چې دی نو د مرګه پورې چې دی نو د هغه سره هغه دوا سلام هم نه کوي هغه تپوس او دغه خلاصه کې چې د هغه سره دوا سلام هم نه کوي. ګوره نبي علیه السلام چې دی داسې هستي وه الله رب العزت تعالی داسې شان ورکړی و چې هغه د دې باوجود هم چې دی ګوره یو طرف ته پې خزله څونه یو سپک څیز دی. په نبي علیه الصلاة والسلام چې دی دې بوډۍ به راچېره او هغه یوه ورځ بیماره شو خزله یې نه واچولې. نبي صلی الله علیه وسلم معلومات وکړو نو چې بیماره و نبي علیه الصلاة والسلام چې دی نو په دې لار نه د هغې کور ته د هغې تپوس له راغی او چې راغی نو دا حق یې رانه شو چې ګوره لکه زه په ده باندې ټول عمر خزله ور اچوم زه بیماره شوم د دې باوجود هم دی چې دی نو زما دغه له راغی نو د هغې د وجې نه چې دی نو په هغې بیمارۍ کې هغې چې دی نو کلمه وویل او ایمان یې راوړو د نبي صلی الله علیه وسلم د هغې هستۍ دغه نه چې دی هغې سبق واخیستو. ګوره لکه داسې نبي پاک صلی الله علیه وسلم داسې اخلاق وچلول او داسې اخلاق هغه چلولي چې هغه دی چېرته چا د خیرې نه وي کړي چا ته یې رد بد نه وویلي د چا نه چې دی د بدلې اخیستې سوچ نه و کړی که نه هغه ته بیا الله رب العزت ورته ویلي و که ته غواړې د احد دا غرونه به زه ټول د سره کوم ستا سره چې دی نو ګرځي د هغې باوجود ما ګوره د دنیا لالچ نه و کړی. نن سبا چې دی نو مونږ خلک ټول خلک چې سره اول زه پسې زموږ دا ټول خلک څومره دنیا خلک دی ټول چې دی نو اول د پیسې او د دولت او د ګاړو د کوټیانو په لالچ چې دی نو
ټول ژوند روان دی تېرېږي او څونه چې دی نو دغه کوي او نبي پاک صلی الله علیه وسلم چې دی هغه داسې په یو داسې ځای کې ته وګوره د هېڅ ځایونو کې هغوی ژوند تېر کړی دی د هغوی دې کورونو ته وګوره کنه ګوره هغه د الله پاک چې دی د هغه محبوب و که غوښتل یې نو ګوره که په دنیا کې چې دی نو سکون وي او په دنیا کې خوشحالي وي او د دې ځای کې په ساز سامان مال دولت کې چې دی نو دغه وي نبي پاک صلی الله علیه وسلم چې دی الله پاک هغه هله به دې چې هم ورکړي وو هغه غوښتې هم خو په دې هر څه کې چې دی کامیابي نه وه الله رب العزت چې دی نو کامیابي په پوره دین کې ښودې ده او د دې دین لپاره چې دی ګوره هغه سختې غټې سختې تېرې کړې دي او دا سخت چې دي هغه سختې د هغوی چې دی نه یوه وخت قطره د هغوی ګوره نبي پاک صلی الله علیه وسلم چې دی د هغه وینې مبارک په څونه دغه سره په دې ځای باندې چې دی نو دې کفارو په کاڼو ادونه ویشتې وو چې د هغه وینې په دې ځای کې چې دی نو بهېدلې وي دونه سختې هغوی چې دی نو تېرې کړې دي او مونږ خلکو ته څومره سکون دی هر سړي ته ګوره جومات خوا کې دی په کور کې قرآن مجیدونه د دنیا پراته دي او ټول د دې هر څه باوجود چې نو داسې ژوند تېرو نو الله پاک چې دی نو په دې ټایم کې باران ډېر ټیټ ورېږي باران ډېر تیز شو نور ګنې انشاءالله چې خبرې به پسې نور هم څه کړې وې خو الله پاک چې دی په مونږ باندې د دې ځای کې زیارت مونږ وکړو الله رب العزت چې دی د مونږ دا زیارت قبول کړي الله د نبي پاک صلی الله علیه وسلم داغه په شانتي اخلاق او دغه چې دی نو مونږ له الله رب العزت راکړي ولې د الله په در کې هېڅ کمی نشته هغه د هغه محبوب نبي پاک صلی الله علیه وسلم دی چې څنګه دغه ورکړي و الله رب العزت مونږ خو هېڅ هم نه یو د هغه د خاورو د هغه د خپو خځل هم نه یو د هغه د خپو خاورې هم نه یو خو نه الله رب العزت چې چاته وغواړي نو هر څه وله ورکوي نو د هېڅ شي کمی هم نشته چې الله وغواړي هر څه به مونږ له راکړي په دې ټایم کې چې دی نو باران ډېر تیز ورېږي او اسمان تېرې ګډي نو بس په دې ځای باندې مونږ اجازت واخلو والسلام او ویډیو چې ما وکړه زما نوم جاوید اقبال دی د دیر د علاقې او مونږ چې د جمعې ورځ د راغلي یو او په دې طایف کې هم کار کولو